السلام علیکم میں ساتم جٹول ورو جوڑے صحت پجامہ کے وے رجبن نو مزے اہلے پیو نے ولاگ پیو نے سحر کے تا ہر کلے وایو اٹو نڑم بے ہو جمعہ مبارک نند جمعہ مبارک اور رضا نو نڈیر کسانو پتی چوٹیانی مو خرو تو دکان تا دکان لگلے تو لو شو ابھی تلے پیپر لا غلو منے پیپر دے اللہ پاک دا غتا خیر کی او موسم صدا سی دے باران وری گی بیگانا نو وس दुकान तरह लो चरगान ते में लग थोड़ा गुजार को सदरे कस्टमर में अटेंड करो बस जुम है था सर रोटी नहीं नहीं बस दुकान में कोलाव करे वो लग लेट यो मरकर कालो को तो सरकार में एक समय अस्पताल साइड था तो मैं सही था असे जुमे और रज जो या बस कस्टमर या बने हो सर बलाड़ शु तो दुकान में बंद को बस जमा गाड़े रोबा समा ना पकार बांधी जो महिता जमुन सरा दूसरे ही दौलाग ना खोना है दस माह का चिरे का ना ये डर खोले पसलो खुदा चरगान से दी ये टोल गनम फोड़ लियो ना दिया खुआनी ये तरफ तो गोरा दिए तो गोरा दा टोल रंगे चाहिए दी चरगानो ये और जा मालिक रा के दा चरगान ने चाहिए हमारे ये कुरुन वाले दी ने पायो कोर्पस लाड़ चाहिए भी जमंग ने दी बबल कोर्पस चाहिए जमंग ने दी تمای دې سکارو کا با دې راو لا دقل تو تکینا ایا یو ته ولا چې دې چای یو بیا ودا غسر پیسې لکایو دا پټې چې یو خوا دې سکر لگا هیر ترانسپلانټ چې سړی لوو کی دې یو باسلې دقه نه وی راحت لی بس دې ټیم کې ما غړ سٹارټ کو اوس خپل سٹارټ اړو زمه هیته بس الحمدللہ ڈاکٹر کار ہنو کو اب یار ال لکی روٹے موٹے ہنو پڑا تے باران دیو ارے تے روٹے کبا پنا پر نمازن کی او جو پھر بابا با بازار کروان کرو شو دے باران دے او جو نیو رزم دا ورس کتے سے ویلکم بیگ بس الحمد للہ جمی مو سنو کو چھ بجے ہوں اس کو سوس رہا ہوا تو موسم ڈیر زبردست ہو باران وترے دو یہ باران نہ بات چکا ماں رنا راشی جو بس رنائی رنائی شو رہا ہوا تو دکان سائڈ تھا جو مہت سو سردان بھی رنگینے او دو خپل روٹین ریولا کی شامل ہو سبحان راغل سبق یاد ہے ابھی تو پیپر سنگ ہو صحیح ہو نقل بکش کے دو ہاں شکر دے ویستے سودیستے نیم خان دے کاکام راغل دے عبید پوکیو قومی سیب دیا و رحمان اللہ دے ٹول ناستی بس خرانائی لگی دلی وا ابھی آپ کی باران ہائی دے شورو شو اسے باران وری گی چھے خود رنائی لگی دلی وا بس ناسی پا دکان کی او دیالکان موزو کو ماخام
دا ما ها په موس کې د ماستن منځو مو کوه دې چلو ها دې وی درنه نه کړی نه دا ته ما ها دا از موسر ماستن منځو کو ها پړې دې زه چرالي ما دې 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 شاته ولاړ و چې ما ولاړ و دې دې دا ما ها منځ تا دې ا دې ماستن جو ولاړ و ها چاچی خبر ہے نو کمنٹ سیکشن کی ہوئے چی دا موس کی نہ کی ما خدا سپورٹ سڑے پر سفر کی یا نور سے لگئی کہنا شاپیا نو پہ چکی نو خودل دیگه پس تایم ما واوری دل نو ما خان دمون سر ما خودم موزی کسان ہو تو او آسی پاتا مو کو در دوی کرنی جنگی وی تر بروس کیو گئی گا نارم دیو بس دکان خون بند کو روانی کور طرف تا خود دی تنگو دوم رو شور دی باران موشو تنگی را مات شگو رہا خیلی شیطا لگا تنگو دوم رو شور دی کنا اللہ پاک خیر کی او بس اللہ پاک دی زمان دا خیر کی دا باران روانی کور طرف تا داو نیو لاک زمان دا قدرت را کئی دا اللہ پامان